يارا سيبا ستاسر من الكار ده غراني ده غريبي ده تباشو خدای ده خوارك غراني کم ده منا مزيدي پرادوغان دي ويتي دي غرانديان دي ده تبخي مياه ده تدلت زمون سر ده غرمي ده روڑي وخرجستان غريبي رشي تيرا مزا كي حرام ده غرمي خو بايدل تو خرم خو ما خام بس چل کو مماوي چل ده غرس پايسي راكي تر باكا مو بشي حا بيارا شو رستو شكر راو لگا واس ميتنگ ده تنگ اول مكا او ده تس چل که ده تر دوره خلو لاسنز پوچا بانده ده زماسي عدد ده منا اله کنا اکن نتواري لخو پايسي راكا کنا یار اله که یو چونده بزه در کما خروغه تیله ونه غواړي گراني دا الکه شایانه د ملک سه حالات روان دي موږ ته خو صفته نشه چې بار سه حالات دي بس مرګري د موږ نو هر گاډه رښوي ده چې ار چا روانه کړه بس هغه بوست هلو سیبا نن با غوړه راځي او مال او توینا وکم نه چلور تر وړه وړه لته راکی پیسې را سره نشته مخه خطا ده منه هیڅ غم ونه کې هیڅ زیم نه تا ته بوړه میلاوی کی زب وینا وکم چاته کنه خا دا ډاینه دراتلو نه مخ کی کوایا کنه د دکان نه وایتا ته سو کینکارو کی پدیره بوله خره ورغړو نو کل بونی نه بهترین شی ده بس ډیر مهربانی رو را او بس تا ته پته لکه غریب خال لري غریبی هر کار کول شي او د مالدار سره خو پیسې همون د من طبقه پکې تبایو نه سوال کول شو نه سکار کول شو نو بس غ عزت رانه خویدل دی خو به وړو باندې بر ټینګ شروع نو سي چل وکه سیدا نوسرا موږ ته د ټولو کسانو ته وړه میلاو نه شو ټول ولا اکبرجان وړي دي اکبرجان نوسرا ګورو با دلته په یو بوجه باندې جنګ کوي هماغه به دلته ناظم صاحب ته وویل سالورې را دلته سیټ تکړې او یو مې به دلته هغه یو له دا سیټ یو گزار ورسو یو مې داغه نه واغسته هلک آریان په دې یم چې دا خلک راغلی دی یو وایي ما ته وړه میلاو نه شو بل وایي ما ته وړه میلاو نه شو دا خلک اډو دا تپوس کوي نه چې دا ولې ګران شو مڼه بس څه به مړه مړه خو پرېده وه خو زه په کې چار دوه گزاره په دې سټ والی یم او زه هغه کس ژغورم خو یاره شک مې پتا دی زما خیال یې ته وي نه نه حرام ما بل کس والی دی هغه ماته معلوم دی الکه نو سیرته زمونږ دا وړ نه راکه یار مونږ بس خورو الکه مال 143 تروړی راکی پاپته کې او پنځه مزافات یو کلی داز چا چاله ورکما الکه نو سیرا چې وړ راشي دوه تروړی به مال کې دوه به دره کې صحیح ده ولې ته غریبې نو غریبانو حق ته روري کلو وړ راکا الکه ستاسو کر خروج سکول دې او ته کلو وړ وړې الکه کو سکول له کو نو اشتی دا اوس کو متا ته وی چې او تروړ وړ کار از راکا نو ته بوای چې نشته تیل گران دی، اولا گران دی، وڑی گران دی، ارشه گران دی و مهنگایی دیشی خط ترسیدلی چه مهنگایی نه کپرایی تی جوڑا شویده او دا نه چه زی سکار نشم کولی ار قسم کار زی کولی شم خود آخی کار مطابق پیسی خو ما دا نمیلاویگی او کبار ملک دزی نو پریدی دینا وی دال در دیزا مرا پریده نو ته ما ته ووایه زه څه چل وکم ځه روري نو زه خو م تا لاسې څه شی نشم درکولی چې تا له درکړم نو زه به دیوالونه سټم نو بیا ټرېږې سله ټر ټر څه لکه خو وړه راکه کنه بیا دې څه خبرې مه کوه ها ټاک ته ها